ماشي Group picture one. Thank you.
كثير لما تشوفوا دام مچ انتہائی نازک مزاج مچي دي باندې بالکل خرچم کې دي باندې بالکل خیلم ساتي دا پر اس کې چې کله شاد در اپنی کې دا په ټول شاد نه راځي ماشاءاللہ کار نے بچا چھوڑ دی سی چلی دوریا ہے تو بس سے کام کر رہا ہے رازق احترام کے ساتھ رازق جی سمجھ کا سر دل یہ تو کہ یہ پروپنگ کے لیے یہ پروپنگ